سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. دا زموږ او ستاسو د HTML د کلاس 14 درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په ایمیجز باندې کار کوو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو عکسونه په HTML کې استعمال کړو. نو راځو لومړی په دې ځان پوه کوو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو ایمیجز یا عکسونه په HTML کې خپل ځان لپاره اډ کړو. To add images, an image to a page, use the image tag. د دې لپاره به موږ او تاسو د image یا img tag نه استفاده کوو. کله چې موږ او تاسو غواړو په خپل HTML فایل کې د یو عکس نه استفاده وکړو یا یو عکس شو کړو، نو د دې لپاره موږ او تاسو د img په نوم یو tag موږ سره موجود دی. د دې نه موږ او تاسو کولی شو استفاده وکړو. Image tags img do not have closing tags او دی چې کوم دی closing tag نه هم لري. شاید په لومړیو کې هم ما تاسو ته دا خبره ویلی اوسي چې image tag چې کوم دی د یوازې starting tag لري، closing tag دی نه لري. The two main attributes you give to the image are the src tag. ګورې په image tag کې دننه موږ تاسو د src څخه استفاده کوو. src ګورې د image source in alt SRC کې موږ سره د ایمیج سورس موجود وي. کوم ساحې نه تاسو دا ایمیج راوصل غواړئ خپل ویب ته، هغه به دلته په SRC کې ورته په نښه کوئ. او په alt text کې which is an alternative text describing the image. په alt کې به تاسو د خپل عکس چې کوم تاسو راوړئ دا کولی شئ describe کې یا تشریح کې چې زموږ په دې عکس کې دغه څیز موجود دی. ګورې اکثره وخت داسې کېږي موږ یو ایمیج په خپل HTML فایل کې راوړو، د لوډینګ له وجې دی چې کوم دی ډېر په سختۍ موږ سره راځي. نو دې لپاره به اکثره وخت موږ سره زموږ چې کوم alt text دی هغه هلته ښودل کېږي د عکس په ځای. نو کوشش کوئ چې همیشه لپاره چې کوم خپل HTML فایل کې یو عکس راوړئ نو کوشش کوئ د alt text نه پکې استفاده وکړئ. ګورې دغه ډېر لنډه لاره ده. لومړی به تاسو دغه انګل براکټ اچوئ، هغې نه وروسته د ایمیج ټاګ SRC کې به د خپل ایمیج سورس چې کوم دی دلته به ورته لیکئ چې کوم ساحه کې تاسو سره د عکس موجود دی. دلته ما ورته لیکلی چې ایمیجز په نوم فولډر کې hello.png په نوم سره کوم فایل موجود دی او په alt text کې ما ورته صرف hello world لیکلی دی. تاسو کولی شئ چې هر رقم ټکسټ ستاسو خوښه وي دلته یې ولیکئ، خو کوشش دا کوئ چې خپل عکس پکې ډسکرایب کړئ نو دا به ښه راشي تاسو ته. راځو په عملي ډول زه تاسو درښیم چې څنګه کولی شو په خپل ویب پیج کې یو عکس انسرټ کړو. نو دې لپاره ما تاسو ته لومړی کې ویلی چې موږ او تاسو به د img ټاګ نه استفاده کوو. تاسو کله انټر پریس کړئ او هغې نه وروسته چې کوم کار دی تاسو باید خپل سورس اوس دلته انټر کړئ چې دغه عکس تاسو سره دی دی کوم ځای کې موجود دی. نو ما سره چې کوم عکس دی دا ما سره په همدغه فولډر کې کوم کې چې ما خپل کوډ خلاص کړی په دې کې د bg.jpg په نوم سره jpg په نوم سره یو فایل موجود دی، یو عکس موجود دی. زه غواړم دا خپل ویب کې شو کړم. نو دې لپاره به تاسو کار داسې کوئ چې خپل سورس به دلته ورته لیکئ. نو د سورس لیکلو لپاره SRC او دغلته ډبل کوټس کې دننه به اوس د خپل فایل نوم ورته لیکئ. نو زما د فایل نوم دی bg.jpg. دی ما انتخاب کړم. انتخابولو نه وروسته کله چې زه دی بند کړم او دی سیف کړم له خپل ځان سره نو ګورئ هغه عکس به دلته موږ سره راغلی اوسي. دا عکس موږ سره دلته راغلی دی. اوس کله چې تاسو غواړئ د alt text نه هم استفاده وکړئ نو تاسو به دغلته ورته alt لیکئ alt او دې کې که چیرې کوم ټکسټ لیکل غواړئ دلته ولیکئ. زه ورته یم this is my background image. دغسې یو ټکسټ ما ورته ولیکم. اوس ګورئ اکثره وخت داسې کېږي چې زموږ ویب ریلوډ کېږي او انټرنیټ کنیکشن که چیرې سلو وي نو هغه عکس کې که چیرې زموږ ویب دغه عکس په اسانۍ نشي فچ کولی نو دغه ټکسټ به هلته د دې په ځای ښودل کېږي. یا هم که چیرې موږ بیخي یو عکس انسرټ کړی نه اوسي، یو عکس لوکیشن موږ غلط لیکلی اوسي، فرض کړئ ما دلته دی هغه چې دی غلط کړ او دی ما سیف کړ نو ګورئ هماغه ټکسټ چې کوم alt text کې لیکلی او دلته به موږ سره دی شو کېږي this is my background image. دا ولې راغی ځکه موږ او تاسو سره بیخي عکس موجود نه دی، خو که چیرې زه راشم دې لوکیشن بیرته صحیح کوم او دی سیف کړم له خپل ځان سره نو تاسو کتلی شئ چې عکس به موږ سره بیرته دلته راشي. بل یو دوه نور مهمې attributes دی دننه موږ او تاسو چې زیاتره ترې نه استفاده کوو هغه موږ سره لومړنی د width دی او بل د height دی.
چې پراخوالی کله تاسو غواړئ په HTML کې دننه جوړ کړئ د خپل یو عکس لپاره، نو کولی شئ د width او height نه استفاده وکړئ. فرض کړئ زه ورته یم زما د عکس width دی باید 400 پکسله اوسي، نو ګورئ اوس یې اندازه کمه شوه. که چیرې نورې هم کوچنی کول غواړئ نه 100 پکسله یې کماته، یا زه دې سایز څخه ورته وایم 50 پکسله یې که، نو همداسې به یې سایز کمیږي. او که چیرې زیاتولی غواړئ فرض کړئ زه ورته یم 600 پکسله یې که، نو ګورئ دی به موږ سره اوس 600 پکسلو په اندازه د دې width اوسي. همداسې هایت هم په سیم طریقې کنټرولولی شئ. فرض کړئ زه ورته یم 300 پکسله باید د دې هایت اوسي، ګورئ، یا زه ورته یم د دې هایت دی باید 100 پکسله اوسي. دغسې طریقې سره به دی موږ سره راځي. نو دغه طریقه ده موږ سره چې څنګه موږ او تاسو کولی شو یو عکس خپل ویب پیج کې راوړو او د دې عکس width او هایت څنګه کنټرولولی شو او د alt text مربوطه یو څه موضوعات ول. بل you can also get images from a web URL. تاسو کولی شئ د انټرنیټ د یو URL څخه هم خپل عکس خپل یو ویب سایټ ته راوړئ. فرض کړئ زه راځم دغلته دا کوډ چې کوم دی دی بیخي ختموم یا دی کمنټ کوم دی ځنه تر څو بیا تاسو وکولی شئ ترې استفاده وکړئ. او زه غواړم چې اوس یو عکس راوړم خو دلته د آنلاین لارې ما سره عکس په کوم فولډر کې دلته موجود نه دی. نو لومړنی کار چې باید تاسو وکړئ یو URL به پیدا کوئ د خپل عکس لپاره. نو زه راځم فرض کړئ خپله همدغه ګوګل نه به یو لینک واخلو. زه دلته سرچ کوم فرض کړئ زه ورته یم پروګرامر، او زه پروګرامر سرچ کول نه وروسته دلته ایمیجز ته راځم. ایمیجز ته راتلو نه وروسته دلته چې کوم عکس زما خوښ شو همغه به دې ځینه انتخاب کوم. فرض کړئ دغه عکس زما خوښ شو، زه غواړم دې نه استفاده وکړم. نو تاسو به راځئ په همدغه عکس پر رایټ کلیک کوئ او دلته به ورته وایي کاپي لینک ایډرس، یا تاسو کولی شئ دغلته د دې آپشن نه استفاده وکړئ کاپي ایمیج ایډرس. په دې باندې کلیک واخلئ. اوس چې کله زه راځم دلته غواړم همغه عکس نه استفاده وکړم، لینک خو تیار ما کاپي کړی، نو دلته راځو IMG ټیګ ورته لیکو او SRC یا سورس کې مونږ ورته څه لیکو همغه لینک ورته پیسټ کوو. لینک پیسټ کول نه وروسته کله چې دی تاسو سیف کړئ ورې هغه عکس به تاسو سره دلته راغلی اوسي. یوازې دا عکس نه کوم بل عکس که چیرې ستاسو خوښ وي صرف کار به دا کوئ چې د دې عکس لینک په خپل ځان لپاره کاپي کوئ. فرض کړئ دغه عکس زما خوښ شو، رایټ کلیک پې وکړئ، دلته ورته وایي کاپي ایمیج ایډرس. د دې ایډرس کاپي کول نه وروسته اوس چې کله تاسو غواړئ د عکس نه استفاده وکړئ فرض کړئ زه راځم یو بل ایمیج ټیګ اخلم او په دې کې دننه دا لینک چې کوم دی پیسټ کوم، alt text به ترې ډیلیټ کړو، دی سیف کوم له خپل ځان سره. دا عکس به هم موږ سره راشي. دا ټول عکسونه ګورئ موږ سره د انټرنیټ نه یو لینک دی. دا نه ما سره په خپل ډیوایس کې سیف دی نه کوم بلې ساحې کې. دا ټول موږ او تاسو د لینک له لارې خپل HTML کوډ کې دننه راوستل. نو دغه یو طریقه وه چې څنګه موږ او تاسو کولی شو د ویب URL نه څه وکړو یو عکس انسرټ کړو. صرف مهم پارت پکې دغه URL دی. نور خو په طریقې تاسو پوهیږئ چې څنګه کولی شو یو ایمیج انسرټ کړو، مهم هغه پکې زموږ دغه URL دی چې دغه URL به تاسو صحیح پیدا کوئ. کوشش وکړئ چې URL مو پوره چیک کړئ چې آیا زموږ URL صحیح دی یا نه دی. نو دا زموږ او ستاسو د HTML درس چې د ایمیجز مربوطه و. انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. کوشش دا کوئ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د بل آیکن هم ورسره کېکاږئ او زما یوټیوب چینل خپل ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ تر څو زما یوټیوب چینل هم پرمختګ وکړي او نور افغانان هم له دې درسونو څخه برخمن شي. تقریبا ما په خپل یوټیوب چینل کې د وینډوز څخه شروع تر ورډ، ایکسل، پاورپوینټ د دې ټولو درسونه ما خپل یوټیوب چینل ته اپلوډ کړي چې هر یو کس کولی شي ترې نه استفاده وکړي. ګورئ د وینډوز پوره درسونه زما چینل ته اپلوډ شوي دي. د مایکروسافټ اکسس درسونه هم روان دي، 2 لیکچر اپلوډ شوي، نور درسونه هم راځي. مایکروسافټ پاورپوینټ په پوره ډول د یو پروژې سره پوره شوی دی. همداسې مایکروسافټ ایکسل درسونه هم په پوره ډول زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شوي چې په هغې کې ایډوانس فنکشن نه هم کار اخیستل شوی دی. او زموږ د HTML پلیلیست دغه دی روان دی. انشاءالله همدغه هفته کې به د HTML درسونه هم زموږ او ستاسو خلاصېږي. د مایکروسافټ ورډ لیکچرز هم خلاص شوي او انشاءالله دې نه وروسته به دغه ویب پروجیکټ چې کوم دي یو پروژه زما چینل ته اپلوډ شوی، نورې پروژې به هم انشاءالله زه خپل چینل کې اپلوډ کوم. نو له تاسو څخه مې هیله دا دی چې زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو ته یې هم ریکمنډ کړئ. ډېره مننه.